سلامت مو بخیر له شمشاد څخه د 2 بجو یو ساته خبري ټولګي ته خرغلی نن سه شنبه د کب یادو د شپاړسمه او د مارچ 1 نیټه ده په پیل کې پام وکړئ د مهم خبرونو سره ټکو ته تاشکند کې د افغانستان په اړه ناسته جوړه شوې گاونډي هیوادونو پر روان وضعیت او د سیمې په ثبات خبرې کړې میلیونونه افغانان په مرستو متکی دي خوړو نړیوال پروګرام له نیمایي زیاتو افغانانو سره مرستې کړې ایران کې سلګونه افغانان په اعدام محکوم شوي تهران سلګونه افغانان له بنده آزاد او کابل ته یې وسپارل او د چین پوځ تایوان ته د ناڅاپي ننوتو برید تیاری نیسي خرغلاس بشپړ خبرونو ته زه یاسمین صاپیم تاشکند نن د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو د ځانګړو استازو ناستې کوربه دی د ازبکستان د بهرنیو چارو وزارت په یوه خبرپاڼه کې ویلي چې نن په تاشکند کې د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو د استازو لومړۍ غونډه جوړیږي د ازبکستان د بهرنیو چارو وزارت اعلامیه کې لیکل شوي چې یادې ناستې ته د چین ایران پاکستان روسیې تاجکستان او ترکمنستان استازي وربلل شوي دي د غونډې ګډونوال به د افغانستان پر روان وضعیت د افغانستان د وضعیت د حل په برخه کې د ګاونډیو هیوادونو پرګړې همکارۍ د اوږدمهاله سولې او ثبات پر رامنځته کولو او د سیمې هیوادونو پر همکاریو خبرې وشي د اسلامي همکاریو سازمان د غړو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو ناسته کې له افغانستان سره پر بشري مرستو ټینګار شوی دی دغه ناسته کې دغه راز پرېکړه شوې چې په افغانستان کې د بشري اړتیاو او پراختیایي پروژو په برخه کې د اړتیا ارزولو لپاره یو پلاوی افغانستان ته ولیږي د یاد سازمان استازي ویلي چې ټاکل شوی د اسلامي علماو یو پلاوی هم افغانستان ته په سفر راشي ورته مهال د رئیس الوزرا اداري مرستیال د اسلامي همکاریو سازمان باید په خپلو ناستو کې د افغانستان سرپرست حکومت ته د ګډون اجازه ورکړي له ارګ مڼۍ څخه په خپره شوې خبرپاڼه کې لیکل شوي چې عبدالسلام حنفي د افغانستان لپاره د یاد سازمان له ځانګړي استازي طارق علي بخیت سره په کتنه کې ویلي که د اسلامي همکاریو سازمان په ناستو کې د افغانستان اسلامي امارات استازي ور وبلل شي خبرپاڼه کې لیکل شوي که له اسلامي امارات سره مشورې او خبرې وشي پایلې به یې ګټورې وي په افغانستان کې د ښځو او بشر حقونو لپاره د امریکا ځانګړي استازي هیله ښودلي چې د نړۍ مشران به د افغان نجونو او ښځو وضعیت ته پاملرنه وکړي رینا میری پر خپله ټویټر پاڼه د ملګرو ملتونو په نوښت د ښځو په اړه یوې ځانګړې غونډې ته چې پرون پیل شوی او د مارچ تر 18 نیټې به دوام وکړي اشاره کړې ده او لیکلي دي چې د نړۍ له مشرانو یې غوښتي چې په افغانستان کې د ښځو او نجونو پر تعلیم بندیز او نورو فرمانونو ته پاملرنه وکړي د ښځو د حقونو په اړه د ملګرو ملتونو نو د سګنۍ غونډې تمرکز به د زده کړو پر موضوع وي په کابل کې د خصوصي ښوونځیو ټولنې شمیرې ښیي چې په وروستیو میاشتو کې څه باندې 200 خصوصي ښوونځي د اقتصادي ستونزو له امله دیوالي شوي دي د دغه ټولنې چارواکي وایي چې د دغه ښوونځیو له دیوالي کېدو وروسته به سلګونه ښوونکي بېکاره شوي دي له دې مخکې په کابل کې 1250 خصوصي ښوونځیو فعالیت درلوده بلخوا د خصوصي ښوونځیو یو شمېر مدیران زیاتوي چې د اقتصادي ستونزو له امله یې خپل ډیری همکاران له لاسه ورکړي دي دا په داسې حال کې ده چې د یکشنبې په ورځ د ریاست الوزرا دفتر مشر د هیواد د خصوصي ښوونځیو د ټولنې مشر ته ډاډ ورکړی چې اسلامي امارت به خصوصي ښوونځیو ته اسانتیاوې برابرې او ستونزې به یې حل کړي په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د خوړو نړیوال پروګرام وایي چې په 2022 کال کې د افغانستان تر نیمایي ډیرو وګړو سره د خوړو په برخه کې مرستې کړې دي دغه ادارې په یوه تازه رپورټ کې ویلي چې افغانستان کې د تیر 2022 کال له جنوري تر دسمبر میاشتې پورې د څه باندې 15.4 میلیونه وګړو چې ټول نفوس څه باندې نیمایي برخه جوړوي د بیړنیو خوړو نغدي ملاتړ له لارې لاسنیوی کړی دی
د ملګرو ملتونو د غیداري په خپل ریپورت کې ویلي چې په تیر یو کال کې پر میلیونونه اړمنو افغانانو 1.14 میلیونه میټریک ټنه خواړه ویشل شوي او تر 300 میلیونه ډالرو ډیرې نغدي مرستې ورسره شوي دي. یا د اداره وایي دا مرستې د آسیا پراختیایي بانک، نړیوال بانک او ځینو مرستندویه هیوادونو له لورې چمتو شوي دي. ریپورت کاږي په افغانستان کې بشري او اقتصادي کړکېچ تر ټولو ښځې ډېرې اغېزمنې کړې دي او په تیرو څو میاشتو کې پر ښځو او نجونو د طالبانو حکومت محدودیتونو د ښځو او نجونو کړاو لا پسې ډېر کړی دی. د قانون او پټرولیم وزارت وایي چې د ټاپي پروژې د کار پیل لپاره بشپړ چمتووالی لري. د دغه وزارت ویان د ټاپي پروژې په غوړو هیوادونو کې شته ننګونې د دغه پروژې په کار کې د ځنډ بنسټیز لاملونه بولي. نوموړی زیاتوي چې په ټاپي پروژه کې امنیتي، تخنیکي او حقوقي مسایل حل شوي دي. تر دې وړاندې د اسلامي اماراتو چارواکو په کابل کې د پاکستان مخکینی سفیر په 2022 زیږدیز کال کې د دې پروژې د عملي کار د پیلېدو خبر ورکړی و. تر دې وړاندې د روسیې سلیریش ټلویزیوني شبکې رپورټ ورکړی و چې مسکو هم د ټاپي پروژې کې د ګډون لیوال دی. د ټاپي پروژه له ترکمنستان پیل او د افغانستان او پاکستان له خاورې په تیرېدو هند ته رسیږي چې د دې پروژې په عملي کېدو سره به زرګونه تنو ته د کار زمینې پر برابرېدو سربیره افغانستان په کال کې 400 میلیونه ډالر ترلاسه کړي. د بلخ مزار شریف ښار کې د ښاروالۍ له لورې د 6 میلیون افغانیو په لګښت یو مارکیټ جوړ او ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. د یاد مارکیټ د پرانیستلو مراسمو کې د مزار شریف ښاروال، د بلخ د اطلاعاتو او کلتور رئیس، د یاد مارکیټ مشر او ګڼ شمېر سوداګرو ګډون کړی و. د مزار شریف ښاروال نقیب الله طارق وویل چې یاد مارکیټ 40 هټۍ لري چې د 6 میلیون افغانیو په لګښت د مزار شریف ښاروالۍ لخوا جوړ او ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. بلخوا د اطلاعاتو او کلتور رئیس ذبیح الله نورانی ویلي چې د افغانستان اسلامي امارات رغنیزو پراختیایي پروژې په پام کې لري چې سږ کال یې پیل او بشپړې کړي. د اطلاعات او کلتور وزارت سرپرست ملا خیرالله خیرخوا د تخنیکي او مسلکي زده کړو له رئیس غلام حیدر شهامت سره وکتل. غلام حیدر شهامت په دغه کتنه کې پر خپلو فعالیتونو، نوښتونو او نویو تخنیکي مسایلو خبرې وکړې او د دغه ادارې سره یې د اطلاعات او کلتور وزارت همکاري مهمه وبلله. د اطلاعات او کلتور وزارت سرپرست د تخنیکي او مسلکي زده کړو وروستي پرمختګونه او نوښتونه ستایلي او په اړونده برخه کې یې د هر راز همکارۍ ډاډ ورکړی دی. د هیواد په سلیریشتو سړو ولایتونو کې نوې تحصیلي کال پیل شو. د لوړو زده کړو وزارت د پوهنتونونو دروازې پرانیستې خو انجونې له تګ منع دي. د وزارت ویاند یوازې د پوهنتونونو د پیل خبر ورکړی او د انجونو په تړاو د شوې پرېکړې په تړاو یې څه نه دي ویلي. محصلین وایي زده کړې اساسي اړتیا ده او له اسلامي مرات غواړي چې د انجونو په تړاو خپله پرېکړه نهایي کړي. په هغه رشتو کې د ښځو تحصیل وکړي، دا د وناسته پکه تحصیل وکړي چې هغه د دې لپاره هم خیر افغاني وقار او عزت هم پکې ساته سوی او د افغاني د اسلام د اساسات سره هم په ټکر کې نه. نو دغه څلور عمده عوامل د دې وه چې زموږ د نظام دا فیصله سوله چې پیلان دې دغه تحصیل چې 14 میاشتې مو اجازه ورکړې وه د مساحلې په صورت او په دې امید چې اصلاحات به راځي اصلاحات نه راغله پیلان تر امر ثانی پورې دا تعطیل شو. د لوړو زده کړو سرپرست وزیر د خبرې څه باندې 2 میاشتې وړاندې د نجونو پر مخ د پوهنتونونو تړل کېدو په اړه په خپل وضاحت کې کړې وې. ندا محمد ندیم د ستونزو د حل په صورت کې ژمنه کړې وه چې ښځینه محصلین به بیرته پوهنتونونو ته ځي، خو داسې ښکاري چې یادې ستونزې لا هم پر خپل ځای دي. د کپ په 15مه د هیواد په لریویشت سړو ولایتونو کې پوهنتونونه پیل شول، خو سږ کال به له نجونو پرته یوازې هلکان ورځي. د افغانستان د اسلامي امارت د لوړو زده کړو وزارت د رهبری شورا د پریکړې په اساس نن د کپ 15مه د افغانستان په ټولو سړو سیمو کې تحصیلي بهیر پیل شو او الحمدلله ټول محصلین او استادان ښه په ډاډګرنه او آرامه فضا کې خپلو درسونو ته حاضر شول. محصلین وایي چې زده کړې د ټولنې اساسي اړتیا ده او له دې اړتیا پرته د هیواد پرمختګ ناشونی دی. دوی وایي اسلام نجونو ته د زده کړو حق ورکړی او حکومت دې هڅه وکړي چې د نجونو د زده کړو پر مخ شته خنډونه له منځه یوسي. په ټوله کې د ښوونځیو او پوهنتونونو پرانیستل دا د اوس وخت یوه اړتیا ده
او د خلکو دغه اړتیا ته باید ارزښت ورکړل سي او باید ورته وکتل سي. مونږ او تاسو ټول په دې پوهیږو چې علم، تعلیم، تحصیل دا څومره ارزښت لري. کله چې یوه ټولنه تعلیم یافته وي د هیواد پرمختګ یې شونی دی. ټولنه کې نجونو ته ضرورت دی باید چې پوهنتونونه ورته خلاص شي او تحصیل وکړي، تر څو یو ټولنه کې نجونې نه وي د ټولنې نیمه برخه نجونې تشکیلوي او د نجونو په مخ باید پوهنتونونه خلاص شي ځکه تحصیل وکړي او پرمختګ وکړي، ځکه وطن ته ضرورت دی. اسلامي عمارت څخه همدا غوښتنه ده چې نجونو پر مخ پوهنتونونه خلاص کړي. نور محصلین وایي ښځې د ټولنې نیمایي برخه تشکیلوي او په وینا یې چې لوستې ښځې د سالمې کورنۍ او ټولنې رامنځته کېدو لامل کېږي. خو له بله پلوه د زمونږ د وناسو طبقه چې د جامع نیم قشر جوړوي د دوی په تعلیم باندې ډېر زیات خواشینی دا چې بند ده. اسلامي عمارت څخه بار بار دوی چارواکو ویلي دي چې مونږ پوهنتونونه خلاص کړو، خو اولنۍ ورځ نن د دوی په مخه پوهنتونونه تړل شوي دي. نو مونږ هم دا اسلامي عمارت څخه خواهش کوو لکه څرنګه چې زمونږ لپاره پوهنتونونه دروازې خلاصې کړې دي، زمونږ د نیمې برخې چې هغه ناست دي د هغوی دپاره هم دا بهیر پیل شي. د اسلامي عمارت په راتګ سره ټولو دولتي او خصوصي پوهنتونونو کې د نجونو ټولګي له هلکانو جلا پر ښځینه محصلینو تور حجاب جبري او حتی د نجونو او هلکانو درسي ورځې جلا شوې، خو د دې سربیره هم یاد ټولګي وتړل شول. لوړو زده کړو وزارت تر دې دمه یاده برخه کې د ستونزو د حل په اړه هیڅ نه دي ویلي او لا هم څرګنده نه ده چې نجونو ته به پوهنتونونو ته د تګ اجازه کله ورکول کېږي. د پوهنتونونو سربیره تر اوسه د نجونو ښوونځیو د بیا پرانیستلو لپاره هم کوم څه نه دي ویل شوي، که څه هم د سرپرست حکومت چارواکو ویلي وو چې د نجونو زده کړو برخه کې به مثبت ګامونه واخیستل شي، اما اسلامي عمارت د تعلیمي کال پیل وړاندې څه نه وایي. زده کوونکي او کارپوهان له اسلامي عمارت نه غواړي چې د نجونو تعلیم اړونده پرېکړې دې بیرته واخلي. د شپږم ټولګي پورته نجونو ښوونځیو تړلو 1540 ورځې تیرې شوې او په شمېر څو ورځې پاتې تر څو نوی تعلیمي کال پیل شي، خو تر دې دمه نجونو زده کړو او ښوونځیو پرانیستلو په اړه پرېکړې نه دي شوې. افغاني نجونې ورته حالت دوام ته اندېښمنې دي او له اسلامي عمارت د نجونو زده کړو په اړه د پرېکړو بیرته اخیستلو غوښتونکي دي. باندې اتلس میاشتې وشوې چې زموږ پر مخ د ښوونځیو دروازې بندې دي. بندې دي موږ نشو کولی چې لوړو زده کړو لاره پیدا کړو چې تر څو د خپل هېواد د پرمختګ لپاره کار وکړو. عمارت اسلامي موږ سره ژمنه کړې وه چې راتلونکي تعلیمي کال به موږ د خپل ښوونځي به پیل شي، خو تر اوسه هغې عکس العمل نه دی ښودلی. موږ د عمارت اسلامي څخه دا غوښتنه ده چې زموږ پر مخ د ښوونځیو دروازې خلاصې کړي تر څو موږ د خپلو وروڼو تر څنګ د خپل هېواد د پرمختګ لپاره کار. بلخوا د ښځو حقونو فعالانې وایي چې د ښوونځیو بند ساتل او د ښوونیز بهیر ځنډ به د هېواد راتلونکي لپاره بدې پایلې ولري او اړتیا ده چې نجونو ته د دغه اساسي حق ورکړل شي. تعلیم و تحصیل حق اساسي و فطري هر انسان است و زن هم یک انسان است، پس این حق و حقوق را نباید از یک زن گرفت. ما در نزدیکی سال جدید هستیم و سال جدید، آغاز سال جدید تا هنوز بر بانوان معلق است، تا هنوز بر بانوان مبهم است، به خاطر ای که طرح و پلان را که حکومت امارت اسلامی گفته بودن بر آغاز دروس بانوان اینا طرح برنامه دارن، اما تا هنوز هیچ خبری از طرح نیست و هیچ خبری از کدام پلان مشخص نیست که بالاخره در به دانشگاه و در به مکاتب برای بانوان باز شد. دین جونو ده تعلیم و زدک رو پر علی اسلامی امارت دجمن و ده عملی کول و غختن همشته، ده پوهن وزارت پخوانی موین حمله سرپرست حکومت دین جونو پر وران دهش بگم طولگی و پورت بند دروازه پرانیستل و غختون کده. بسرو سیمو که ده پوهن وزارت لایحه مطابق ده نوی تعلیمی کال پیل ده، زکه چه هوا هم خلا، نو پده خاطر بانه طول انجونی اولکان پا بی سبری سره ده پوهن وزارت تقوا د داسې یو اعلان اورېدو ته منتظر دي چې زموږ لوڼې او بچیان، نر او ښځې، یو ځای ښوونځي ته لاړ شي، تعلیم وکړي او زده کړې وکړي تر څو د خپل هېواد او خپلو خلکو لپاره د خدمت مصدر وکړي. افغانستان لپاره اروپایي ټولنې استازی توماس نیکلسن چې په افغانستان کې له چارواکو سره لیدنې کړې ویلي ناستو کې د نجونو ښوونځیو پرانیستلو لپاره یې هیله مندي نه ده ترلاسه کړې. کارپوهان تعلیم او نورو برخو کې د کارنده پرېکړو او حل غوښتونکي دي او وایي د دې پرېکړو دوام به هیواد څخه د کډوالۍ بهیر لا زیات کړي او نړۍ سره به افغانستان اوسنی حکومت تعامل ستونزمن کړي.
بسته ماندن مکاتب دختران به هر خانواده در افغانستان اصابت میکنه. نتیجهش میشه که در خانواده هایی که دختران جوان است یا فردا دختران چون جوان میشن یک مایوسی پیدا میشه. خطری است که بیشتر و بیشتر مردم افغانستان به همین دلیل از افغانستان تصمیم بگیرند که مهاجرت کنند، خارج شوند. امکان زیاد دارد که در افغانستان یک بحران بشری وجود بیاید. بنان خواهشمندیم تا از حقوق ادبای کشور خویش و حقوق خانوما به خاطر اهداف سیاسی استفاده نگردند. اسلامی امارت وار په وار نجونو تعلیم په اړه پریکړې لنډمهالې بللې، خو نوی تعلیمي کال پیل وړاندې نجونو تعلیم په اړه لا هم اندېښنې شتون لري او له اسلامي امارت غوښتنې دي چې په خپلو پریکړو له سره غور وکړي. د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړي استازي کابل او کندهار کې د اسلامي امارت چارواکو سره لیدلي دي. توماس نیکلسن له شمشاد سره ځانګړې مرکه کې د افغانستان په روان وضعیت، د اروپایي ټولنې په دریځ او د هیوادونو په اړیکو خبرې کړې دي. زموږ همکار نجیب لالزوی د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې استازي سره لنډه مرکه کړې ده. نیکلسن ویلي د اسلامي امارت چارواکو سره یې لیدنو کې د نجونو په زده کړو، بشري وضعیت او ننګونو خبرې کړې او په خبره یې ځینې ژمن ورسره هم شویدیم. خاغلی نیکلسن، مننه چې وخت مو راکړ او کابل ته بیا ستړي مشي. مننه، خوشاله یم چې بیا افغانستان ته راغلی او تاسو سره یم. Thank you. We'll begin with this question. You have been traveling to Afghanistan on and off. تاسو کابل ته وخت نا وخت راځي، د دې ځل سفر په اړه مراته وایي، له کوم پیغام او غوښتنو سره راغلی؟ We come the last time I visited was October and I now come when the winter is almost leaving Afghanistan but it leaves Afghanistan. زه تیر ځل اکتوبر میاشت کې راغلم، اوس چې راغلم که څه هم ژمی په ختمېدو ده، خو دا ژمی افغانستان کې له تر ټولو بد اقتصادي وضعیت سره پرېږدي. ځکه لا هم 28 میلیونه خلک بشري مرستو ته اړ مندي. په ورته وخت کې اوسنی واکمنانو پر ښځو بندیزونه لګولي چې کورنۍ او بهرنیو انجوګانو سره کار نشي کولی. دا بندیزونه به ښځو او ماشومانو ته بشري مرستو رسولو بهیر په ټول هیواد کې اغیزمن کړي. دا یو موضوع چې موږ یې د خبرو لپاره راغلي وو. بله موضوع چې د افغانانو اجنډا کې ډیره لویه ده، هغه زده کړې ته لاسرسی دی. د نجونو منځني ښوونځي له تیرو 13 میاشتو راهیسې تړلي دي او موږ هیله لرو چې له نوروز وروسته به پرانیستل شي. هغه مذاکرات چې موږ له وزیرانو او اوسنیو واکمنانو سره درلودل، ټول په دې باور وو چې نجونو د زده کړو حق لري، خو داسې هیڅ ژمنه مو ترلاسه نه کړه چې ښوونځي راتلونکي څو اونیو کې پرانیستل شي. د دې تر څنګ موږ افغانستان کې د امنیت په اړه خبرې وکړې. نن مو له خبریالانو سره ولیدل او د رسنیو ازادۍ په اړه مو خبرې هم وکړې. De facto authorities with acting ministers, they all or most of them expressed their conviction that girls have the right to learn and to study, but I did not pick up a positive signal or any confirmation that schools will open in the next few weeks. So these were two of the issues we discussed. We also spoke about the security situation in the country. We met with journalists today and talked about media freedom. Unlike your other visits, your previous visits to تاسو دازل کندهار ته هم تللی وای، ولې مو داسې پریکړه وکړه؟ له چا سره او په کوم موضوعاتو مو خبرې وکړې؟ زموږ لپاره دا د ډیر وخت لپاره ناممکنه نه وه چې له کابل پرته د افغانستان نورې سیمو ته لاړ شو، او موږ دا هم اوریدل چې بهرنیان یوازې کابل کې دي او له نورو سیمو خبر نه دي چې افغانستان په رښتیا هم څه ډول دی. که څه هم یوه لیدنه به دومره اغېز پرې نږدي، خو زموږ لپاره دا مهمه وه چې یو خو دا وښیو چې موږ په افغانستان کې یو، او بل دا چې د افغانستان د بېلابېلو سیمو له خلکو سره وګورو. موږ کندهار کې د اروپایي ټولنې هغه مرستو ویش هم ولید چې د ملګرو ملتونو ادارې لخوا ویشل کیږي، او دا هم ډیره مهمه ده له دې چې تاسو تل په اصولو مذاکرات کوئ. You have been traveling to almost every single regional country and you have been discussing Afghanistan with ما مخک هم ویل تاسو د سیمه هر هیواد ته ځای وهلته پر افغانستان خبرې کوي، له کوم پیغام سره ځای څو غواړی ترلاسه کړی او آیا ترلاسه کړی بودی؟ We can always do more. We should always do more.
I think the conversations with neighbors and regional countries is important, first of all, for me, for us, to understand how they see the situation here. زما په نظر د سیمې هیوادونو او ګاونډیو سره خبرې زما او زموږ لپاره مهمې دي چې پوه شو چې د افغانستان وضعیت څنګه ګوري. ګاونډیان له افغانستان سره دایمي اړیکې لري چې کله مغلقې وي او کله هم ناندریزي. نو د دې لیدنو یوه موخه دا وه چې موږ غوږ کیږدو څه چې ما ترلاسه کړي هغه د ګاونډیو هیوادونو هغه اندېښنې دي چې افغانستان کې د امنیتي وضعیت په اړه لري، خو ځینې دا هم وایي چې افغانستان کې دننه ځینې خوځښتونه د دوی امنیت ګواښي. زما د لیدنو بله موخه دا وه چې زه وګورم چې آیا موږ ټول د افغانستان په اړه ګډ اجنډا او دریز لرو که نه، او یا موږ افغانستان ته یو څه غواړو او که نه. نو د لیدنو پر مهال پوه شوم چې موږ ګډ دریز او اجنډا لرو. Issues we want to discuss when we meet with the de facto authorities, and to a very large extent I find that to be the case. Do you think these فکر کوي چې د سیمې او ګاونډي هیوادونو د افغانستان پر وضعیت اغیز لري؟ I think neighbors have زما په اند ګاونډي هیوادونه افغانستان سره مستقیم اړیکه لري او څه چې په افغانستان کې تیریږي پر دوی مستقیم اغیز لري. نو هو، دوی د افغانستان په موضوع کې مهمه ونډه لري. And I think they have a specific and an important role to play. You also have been requested, I mean the EU member لو اروپایی هیوادونو غوښتل شوی چې کابل کې خپل سفارتونه پرانیزي. جواب مو څه ده؟ I think my response is first of all that I'm extremely grateful and happy that we can be here, that the EU has its diplomatic زه خو لومړی ډیر زیات خوشاله یم چې اروپایي ټولنه دلته حضور لري، که څه هم په وړه کچه ډیپلوماټیک او بشري حضور دی. نو زما په آن دا ځکه مهمه ده چې تاسو وضعیت له نږدې وګورئ او پوه شئ چې افغانستان کې څه روان دي. زه فکر کوم چې زموږ دا حضور په افغانستان کې د ټولو اړخونو سره د اړیکو یو فعال چینل واوسي. موږ چې دلته له خبریالانو، بشري حقونو مدافعینو، ملګرو ملتونو او انجوګانو کارکوونکو سره ګورو، دوی ټول دا غواړي چې کابل کې د لا ډیر سفارتونه پرانستل شي. نو د سفارتونو پرانستلو پریکړه د معقول امنیتي اندېښنو او سیاسي لیدلورو پورې تړلې ده، او بالاخره دا چې دا پریکړه باید د اروپایي ټولنې هر غړی هیواد پخپله وکړي. زه شخصا فکر کوم چې د سفارتونو پرانستل مهم او خورا ګټور دي، او ما سره به هم په دې ماموریت کې لوی مرسته وکړي. But I must say that from my point of view, I find it extremely useful to have this presence, and it is a prerequisite for me, and it helps me also to do this type of missions. So should we expect any reopening? No, راتلونکي کې د سفارتونو د پرانیستې انتظار ووسو. I haven't picked up any signal that any of the EU member states ما داسې کومه ژمنه نه ده ترلاسه کړې چې کوم اروپایي هیواد د نږدې راتلونکي کې خپل سفارت پرانیزي. لکه څنګه چې مې وویل، دا به یوه سخته پرېکړه وي، خو زه دلته د خپل ماموریت شتون خورا ګټور بولم او د ارزښت په سترګه ورته ګورم. And we are very much committed to staying here. Any change in the position of European Union in terms of the پر طالب مشرانو ستاسو د سیاسي او سفر بندیزونو برخه کې کوم بدلون راغلی؟ The ban on Taliban leaders is from the EU point of view. پر طالب مشرانو د سفر بندیزونه د اروپایي ټولنې له نظره د ملګرو ملتونو بندیزونه عملي کول دي. نو د دې بندیزونو بدلون د ملګرو ملتونو امنیت شورا پریکړه ده، او تاسو پوهیږئ چې اروپایي ټولنه په دغه شورا کې څوکۍ نه لري. Don't you think it is important for the Taliban leaders and officials to have their presence in conferences on Afghanistan? فکر کوي چې د افغانستان په اړه نړیوالو او یا حداقل سیمه ایزو کنفرانسونو کې د طالب مشرانو او چارواکو حضور اړین دی ترڅو دوی هلته خپله خبره وکړي. I think it's important that the voices of Afghanistan are represented. That includes the voices of the de facto authorities. زما په نظر دا مهمه ده چې د افغانستان استازولي وشي، چې په دې کې هم د طالب چارواکو غږ شامل دی او هم د نورو افغانانو. په اصولو کې هو، د هیواد دننه او بهر کنفرانسونو کې د چارواکو حضور ګټور دی، خو په یاد مو وي چې بندیزونه پر افغانستان نه بلکې پر مدسو محدود افرادو دي. دا ممکنه ده چې د ځینو مشخصو موخو لپاره د سفر بندیزونه معاف شي، او موږ لیدلي چې داسې یو څه هم شوي دي. خو دا مهمه ده چې د سیمه هیوادونه په خپلو کې خبرې وکړي او د افغانستان په اړه واضح دریز وړاندې کړي. نو داسې وخت به هم راشي چې افغانان او طالبان په کنفرانسونو کې حضور ولري. Consolidated view to share views openly about Afghanistan
So there may be a time when Afghans should be present and when the Taliban should be present, and there may be also a need for more closed talks. Mm-hmm. I'm coming to the governance of the DFA, the de facto authorities. Mr. Nicholson. The سرپرست حکومت حکومت ولی ترازم. اتل اسمیشت کیگی چه نوی حکومت من سراغلی. لبهر چه خطاسو داد یونیم کال حکومت ولی سنگر زوی. I think our starting point really is not so much how we see it, but and that is part also of my mission here and our visit here and our presence here. How do Afghans see it? And I do not. زما په انداز نه ده چې حکومت ولی موږ څنګه ارزو بلکې زموږ د ماموریت موخه هم ده چې دا بهیر افغانان څنګه ارزوي او څنګه یې ګوري. طالبان دا وایي چې دوی د خلکو استازولي کوي، دوی قانوني دولت دی نو باید په رسمیت وپیژندل شي، خو ما تر اوسه داسې یو څه نه دي لیدلي چې پوه شم دوی داخلي مشروعیت لري. زه ډاډه یم چې ډېری افغانان د دوی ملاتړ کوي، خو دوی واک ته د ټاکنو یا جرګې له لارې نه دي رسېدلي چې وښیي دوی داخلي مشروعیت لري. زموږ لپاره دا د پیل ټکی دی تر څو دوی د یو قانوني حکومت پر توګه وګورو. هو، په ځینو برخو کې پرمختګ شوی دی، د فساد ضد برخه کې او که څه هم ترګریز فعالیتونه شته، خو په افغانستان کې نور جنگ نشته، خدایمي او باثبات اصول لا هم نه ده تعمین شوی. ما نن سهار خبریالانو ته وویل چې موږ لا هم افغانستان کې د بشري وضعیت په اړه اندېښمن یو، په ځانګړې توګه د ښځو او نجونو حقونو برخه کې. د رسنیو پر فعالیتونو لا هم محدودیتونه دي او لږه کې هم احساس کوي چې حقونه یې په سم ډول نه دي خوندي شوي. نو موږ که څه هم اوسنی حکومت د یو قانوني حکومت په توګه نه ګورو، خو دوی واکمنان دي او له دوی سره مذاکرات او اړیکې خورا مهمې دي. And that's a chance, of course, to build on that. We don't see it yet as a stable and lasting peace, and for that you need to bring people on board. I also mentioned this morning I had in a press conference that we are still very much concerned about the human rights record. In particular, the rights of women and girls, media freedom is still restricted and curtailed, and also many ethnic groups and minorities feel that their rights are not sufficiently protected. So there's a long list, and we do not yet see the Taliban, the de facto authorities, as an legitimate government of Afghanistan. That being said, they are de facto authorities. They play an important role, and it is still important for us to maintain a dialogue with them. Mm-hmm. Considering the major crises in Afghanistan, in the world, and some issues in the European countries, people think that the European Union. نړۍ کې ستر ناورینو او اروپا کې ځینو ستونزو ته په کتو داسې فکر کیږي چې اروپا اوس د افغانستان په اړه دومره لیواله نه ده. همداسې ده. You know, the attention of people and the attention of the media, as you know better than I, change over time. Yes, there is. تاسو له ما خپو هیګي چې د نړۍ او رسنۍ او توجه یو څه کم شوی. هو، د 2023 کال اگست مخکې په پرتله او د افغانستان په اړه د اروپایي ټولنې توجه کمی شوی. اوس بهرني ځواکونه نشته، د ګوتو په شمیر سفارتونه فعالیت کوي او لږې رسنۍ دي چې د افغانستان د وضعیت په اړه راپورونه جوړوي. نړۍ کې نور ناورینونه دي چې پامې ځان ته اړولی دی، او پر اوکراین د روسیې یرغل یا یو هغه دی، او دا چې د اوکراین جګړې له افغانستان څخه پام اړولی دی دا سمه نه ده، او دا پام شاید له دې پرته هم کم شوی وي. خو موږ لا هم دلته یو او موږ پوهیږو چې په افغانستان کې تیریدونکی وضعیت د اروپا په ګټه نه دی، هغه که د اندېښنو برخه کې وي او که د فرصتونو برخه کې. But we are here, and we see and we understand, I think, that what happens in Afghanistan is also in the interest of the European Union, both in terms of concerns and in terms of opportunities. Okay, I'm coming to your mission in Afghanistan, Mr. ستاسو ماموریت تر ازم. افغانستان کې د اروپایي ټولنې ماموریت لومړیتوبونه څه دي؟ The EU mission is here, of course, to be a point of contact with Afghans, to speak to Afghans and to get a better understanding of the situation. د اروپایي ټولنې ماموریت دلته دی تر څو له افغانانو سره په اړیکه کې پاتې شو، خبرې ورسره وکړو او د وضعیت په اړه سم پوه شو. دا ماموریت د څه باندې 400 میلیون یورو په ارزښت د بشري مرستو رسولو مسؤلیت لري، او دلته موږ د اروپایي کمیسون له بشري برخې کارکوونکو سره په ګډه د دې مرستو رسولو کې کار کوو. نو موږ د اړیکو مرستو رسولو لپاره دلته یو.
humanitarian assistance. So it's a contact point, it's a point for dialogue, it's also a main point for assistance to the people of Afghanistan. Yeah, that assistance, you think and you believe that it's just a relief for, like, we have emergency, the humanitarian situation is an emergency. فکر کوم دا مرستې د یو بیړني وضعیت ځواب وایي، د اوږدمهال لپاره نه. افغانستان کې مو اوږدمهالې پلانونه څه دي؟ Again, what happens in Afghanistan will always primarily be, and you may say this has not always been the case in the past, but it should be driven by domestic developments and domestic choices. په لویه کچه چې څه پیښیږي هغه په افغانستان کې دننه ګزینو او پرمختګونو پر بنسټ وي. اروپایي ټولنه به تل په څنډه کې وي تر څو مرستې ورسوي، ښکیل پاتې شي. خو موږ د اقتصادي ودې لپاره شرایط نشو رامنځته کولی. موږ د ځینو پالیسیو او سمونونو لپاره وړاندیز کولی شو او په ځینو مشخصو برخو کې مرسته رسولی شو. افغانستان لپاره په اوږدو مهال پلانونه سخت وي چې جوړ شي، او موږ هیله لرو چې وضعیت مثبت لور ته روان شي تر څو موږ له لا ښکیلتیا فرصت ولرو، کمپنۍ د پانګونې فرصت ولري، او موږ فرصت ولرو چې لا ډېرې مرستې ورسوو. خو موږ لا هم هغه ځای کې نه یو. That will allow us to provide assistance where needed, that will allow European companies to invest, but we're not yet there. My last question, Mr. Nicholas, and I hope it is not very personal. You have been the special envoy for Afghanistan like for almost 2 years. د وروستۍ پوښتنې په توګه، تاسو نږدې دوه کاله کېږي چې افغانستان لپاره ځانګړی استازی یې، د خپل ماموریت تر اوسه راضي یاست او څومره چې غوښتل ترلاسه کړي مو دي؟ Again, we should always strive to do better. We should strive to do more. I think what I may be موږ تل باید لا ډېر او غوره کار وکړو. له یو څه چې راضي یم، هغه شبکه ده چې ما په افغانستان کې رامنځته کړې. اوس خلک لیواله دي چې ما سره ګوري، ما ته وضاحت راکړي او له ما یې واوري. دا چې موږ دلته یو، خلکو سره او د سیمې هیوادونو سره اړیکې لرو او هلته سفرونه کوو، دا زما لپاره مهم دي. دا چې زه له خپلو لاسته راوړنو راضي یم او که نه راضي نه یم. زما هیله ده چې افغانستان په یو ښه وضعیت کې وای، او زما هیله ده چې له نړۍ سره د اړیکو جوړولو فرصتونه لا ډېر وای. خو زه لا هم هیله من یم، لا هم زغم لرم او هیله لرم چې وکولای شم د اروپایي ټولنې او افغانستان خلکو ترمنځ ښې اړیکې تامین کړم. That the chances created for stable and fruitful relations would have advanced further, but I'm still hopeful. I'm still trying to be patient, and I remain very much committed to do whatever I can, limited though it may be, to fostering relations between the European Union and the people of Afghanistan. Mm-hmm. EU Special Representative for Afghanistan, Mr. Thomas Nicholson. Thank you so much for giving us your time. Thank you so much for having me again. Thank you so much. درون لیدونکو ځانګړي مرکه. اوس هم د ملر له دمي ورسته د خبرونو دوام. خبرنو دوام ته خراغلی. د بخنې نړیوال سازمان غوښتنه چې د جنگي جرمونو د سیړنو لپاره د محکمه جوړه شي غبرګونونه لري. اسلامي امارات بیا وایي که نړیوال جنگي مجرمین محاکمه کوي، اکثریت تورن کسان له افغانستانه وتلیو هیوادونو پناه ورکړې ده. څارونکي وایي هغه بنسټونه چې د بشر حقونو مدافعین ګڼل کېږي، افغانستان کې ترسره شوي جنایتونه نشي څېړلی او نه یې هم تر اوسه تورن کسان محاکمه کړي دي. د بخنې نړیوال سازمان غوښتنه کړې چې په افغانستان کې د جنگي جرایمو د څېړنې لپاره د محکمه جوړه شي او جنگي جنایتکاران دې پکې محاکمه شي. افغان حکومت بیا وایي له هغې وروسته چې ناټو، امریکا او د جنگي جرایمو عوامل له افغانستان نه وتلي دي، د داسې جرایمو مخه نیول شوې ده. کابل وایي د جنگي جرایمو د مخنیوي په برخه کې محاکم جدي دي او هیڅ چاته د جرایمو ترسره کولو اجازه نه ورکوي. د اسلامي امارت ویان وایي هغو مجرمینو چې تیر څلوېښت کاله یې په افغانستان کې جنگي جرایم ترسره کړي ټول غربي هیوادونو ته ورغلي، او که رښتیا هم دوی د بشر حقونو پالونکي وي نو باید هماغلته یې محاکمه کړي. اوس په افغانستان کې الحمدلله د جنگي جرایمو مخه نیول شوې ده، وروسته له دې چې اشغال پای ته ورسېده او د جنگي جرایمو عاملین هغه له افغانستانه فرار شول، نور دلته بیا جرایم نه دي ترسره شوي او نشته. اسلامي مر ټول محاکم د همدې په خاطر په خدمت بوخت چې څوک پرې نه دي چې جرایم ترسره کړي. دغه مفرز نهادونه چې کوم د جنگي جرایمو دی
محکمه د جوړېدو خبره کوي هغوی دغه مسایلو نه سو استفاده کول غواړي هغوی د سیاسي موخو لپاره دغسې الفاظو عنوانونه استعمالوي هغه مجرمین چې هغه د افغانستان خلک ولس ملت یې څلوېښت کاله ځورولی هغه ټول دوی ته ورغلي دي او له دوی سره ناستې پناه ورکړې شوې ده او لا حمایت کېږي نو هغلته د نږدې ونیسي محکمه دې ورسره وکړي. کارپوهان وایي هغه چې مجرمین دي او په تیرو شلو کلونو کې او یا هم له دې وړاندې جنګي جرایم ترسره کړي د دې پر ځای چې محاکمه شي برعکس د همدې بنسټونو او هیوادونو تر حمایت لاندې دي او پناه یې ورکړې ده. په افغانستان کې دا څلور څلوېښت کال را دې خوا ته د ځینو کړۍ له خوا نه جنګي جنایت ترسره کېږي اما په دې کې د نړیوالې عفو سازمان یا نور اړوند نړیوال ادارې چې د غواړي جنګي مجرمین مجازات کړي دوی اصلا هم چل کوي هم شعار ورکوي هم داسې پالیسي نه لري چې دوی مجرمین واقع راولي ځکه زمیني ډېر ورته مسایلي ګته دا اوس په اوسني حالت کې جنګي مجرمین جنایتکاران د دوی په ملکونو کې دي دوی نازیر دوی ویزې ورکړې دوی اقامت ورکړی ده مرم دوی سره غرض نه کوي حتی داسې ملکي دا جنګي جنایتکاران او مجرمین د دوی د حمایې لاندې. افغانان وای هغه مهال به د بشر حقونو د مدافع نړیوالو ادارو پر شعارونو باور وکړي چې بهرنی هیوادونو ته ورغلي په جنگی جنایت تورن افغانان او جنگ سالاران محاکمو ته معرفي کړي او د څلور لسیزو جګړو قربانیانو لپاره عدالت تامین کړي. زما له نظره دا درواغ دي که دوی واقعا د دیموکراسي د بشر د حقوقو او د عدالت مدافعین وي دوی باید ډیر وخت جنگی محکمې ته معرفي کړي وای همدا اوس د دوی په غیږه کې شاهانه ژوند لري. مونږ ته هغه وخت د دوی دغه بشري خبرې د منلو وړ دي چې لومړی دوی هغه جنگی جنگ سالاران چې دا ولس او د هیواد یې د خاورې سره سم کړې ده نړیوالې جنگی محکمې ته معرفي کړي. په ټوله کې هغه کسان په جنگی جنایتونو تورن دي چې د جګړې اصول یې مات کړي بې ګناه کسان یې وژلي دي خو تر اوسه نه دي محاکمه شوي. په تیرو شلو کلونو کې د ناټو ائتلاف ځواکونو په افغانستان کې په سلګونه جنگی جنایتونه ترسره کړي دي جګړه کې عام افغانان وژلي دي چې د ځینو هیوادونو پوځي مشرانو شوي جنایتونه او په دې تړاو شته ادعاوې هم څېړلي دي. حنیف اتمر وایي افغانستان کې سیاسي ماتې خوړلې ده. تیر حکومت د بهرنیو چارو پخواني وزیر د جمهوریت ماتې د نړیوالو افغانانو لپاره ستره فاجعه بللې او په سیاسي ماتې اعتراف کړی دی. محمد حنیف اتمر جرمني کې یو کانفرنس ویلي د جمهوریت د سقوط له امله افغانستان کې بشري او اقتصادي بحران رامنځته شوی او د نړیوالو بندیزونو له امله نړۍ سره سوداګري بنده شوې ده. هغه ویلي داسې نه ښکاري چې طالبان دې بیا له افغانانو سره خبرو شاوخوا نولس میاشتې کېږي چې پخوانی جمهوري دولت سقوط کړی او نړیوال ځواکونه له افغانستان وتلي دي. افغانستان کې د جمهوریت د سقوط د لاملونو په تړاو ګڼ نظرونه موجود دي خو تازه د افغانستان د بهرنیو چارو پخوانی وزیر ویلي چې د نړیوالې ټولنې د مسؤلیت د نه ادا کولو له امله د اشرف غني په مشرۍ حکومت له منځه ولاړ او یوه ستره فاجعه رامنځته شوه. حنیف اتمر ویلي چې طالبان په خپل زور واک ته نه دي رسېدلي خو دا یې هم ویلي چې دوی په ګډه د نړیوالې ټولنې سره سیاسي ماتې وخوړه. We need to make an acknowledgement that the fall موږ باید په دې اعتراف وکړو چې د افغانستان د اسلامي جمهوریت سقوط او ناکامي یوه فاجعه او مصیبت نه یوازې د افغانانو لپاره بلکې د سیمې او نړیوالې ټولنې لپاره دا د ټولو ګډ مسؤلیت. دا حالات د افغانانو او زموږ نړیوالو ملګرو د دوو لسیزو قربانیو وروسته راغلی خو وروسته له هغې چې زموږ نړیوال ملګري خپل مسؤلیت ادا کولو کې ناکام شول طالبان په پوځي ډول دې چاره کې بریالي نه شول بلکې موږ ټولو په ګډه سیاسي ماتې وخوړه. اتمر ویلی چې د جمهوریت د سقوط له امله افغانستان کې ګڼ بحرانونه رامنځته شوي د ښځو حقونه نقض شوي امنیت د تیر په پرتله ډاډمن نه دی او بشري وضعیت خراب شوی چې له امله یې 90% افغانان کافي خوړو ته لاسرسی نه لري. Now that disaster either triggered اوس د دغه فاجعه له امله بحرانونه منځته راغلي. دا هغه ناورینونه دي چې د دواړو افغانستان او نړیوالې ټولنې لپاره منفي پایلې لري. لومړی بشري بحران دی چې له 90% زیات افغانان د خوړو له کمښت سره مخ دي. دا ځکه بده ده چې د یو فعاله دولت خدمتونه او مسؤلیتونه له منځه یوړل شول. دویم اقتصادي سقوط دی. دا حالت لا نور هم خلک ځپي ځکه اړینو اقتصادي بنسټونو سقوط کړی. نړیوالې ټولنې له افغانستان سره اړیکې پرې کړي او افغانستان نشي کولی چې په
مؤثره توګه بیرونی نړۍ سره سوداګری وکړي چې د چارو بشري وضعیت لا هم خراب کړی دی. بلخو اتمر د اوسنۍ ستونزو حل لار بین الافغاني خبري او مذاکرات یاد کړي، خو ویلي دي طالبان به هیڅکله هم خبرو ته حاضر نشي. One question that is asked every time we raise this issue with our international partners is یو پښتنه چې تل د نړیوالو شریکانو سره د خبرو پر مهال کیږي، هغه داده چې آیا طالبان به دې ته آماده وي او قبول کړي چې د خبرو میز ته د مذاکراتو لپاره حاضر شي؟ ځواب یې دادی چې نه، هیڅکله نه. که چیرې موږ ملي او نړیوال فشارونه پر دوی رانوړو، لومړنۍ لار چې وکولی شو دا ملي او نړیوال فشارونه پر دوی راوړو، د هغې قانوني هوکړې چې د دوحې د سولې هوکړه ده د هغې په اساس باید وي. د پرزیدلی تیر حکومت دغه لوړ پوړی چارواکی چې د ملي امنیت شورا سلاکار او بهرنیو چارو وزیر په توګه دندې ترسره کړې، واک ته د اسلامي امارت له رسېدو جلا وطنه شوی او بهر کې د افغانستان د سولې او عدالت ملي خوځښت په نوم یو حرکت اعلان کړی دی. اتمر د ملي روغې جوړې لپاره پر افغانستان د نړیوالو فشارونو غوښتنه داسې مهال کوي چې له تېر یو نیم کال را په دې خوا د طالبانو تر حاکمیت لاندې افغانستان په نړیواله کچه منزوي شوی او سخت سیاسي او اقتصادي بندیزونه پرې وضع شوي چې ډېره قرباني یې له عام ولس اخیستې ده. ایران کې سلګونه افغانان له زندان آزاد شو. دغه سلګونه افغانان د هرات اسلام کلا بندر کې افغان لوري ته وسپارل شول. ایران کې شاوخوا شپږ زره نور افغانان هم زندانیان دي چې څلور سوه یې په اعدام محکوم شوي دي. ایران هغه هیواد دی چې سلګونه افغاني زندانیان پکې په زندانونو کې شپې او ورځې سبا کوي. د ایران او اسلامي امارات ترمنځ پریکړه شوې چې څه باندې یو زر اووه سوه هغه زندانیان چې په یاد هیواد کې په زندانونو کې دي افغانستان ته وسپاري، چې په لومړي دور کې 568 زندانیان اسلامي امارات ته وسپارل شول. په اوس وخت کې څه باندې شپږ زره افغانان د ایران په زندانونو کې شپې او ورځې سبا کوي. در این پروسه ما تقریبا 400 اشخاص داریم که به جرم های اعدام اینا محکوم بودن که الحمدلله باز تبادله شده و به افغانستان می آیند و زندان ها برده می شوند و باز محاکم درباره جرم ها از اینا انشالله هموز حکم خور صادر می کنند. در پروسه شده انشالله شپر زر بنجام مش به ایران کلی رو دیر در جمع چه اول سو و شپر جایتی ها کسندی که اتویش کسندی دا به ان شاء الله په دغه درې ورځو کې راځي افغانستان ته انتقالیږي. امارت اسلامي افغانستان ته به تسلیمیږي. دا کسان په لومړي دور کې د مخدره توکو قاچاق په تور زندانیان هیواد ته وسپارل شول، چې څلور سوه پکې هغه زندانیان وو چې د اعدام پریکړه یې شوې وه. د اسلامي امارت د مسؤلینو په خبره د دغو کسانو په بیا محکمه ترسره کیږي او اسلامي امارت تر قوانینو لاندې به سزا ورکول کیږي. اکثرو قیدونه نیمایي تیر کړي دي یا داسې دي، نو مشکل به نه ولرو که داسې و چې د بند وخت و قریبان په افغانستان کې دي، دوستان یې هلته دي، سهولت به ډېرې ورته که څه هم خپل بند تېروي اولته به سهولت و زمینه سازي زیاته ورته اسانه وي. موږ په محبس کې الحمدلله هغه خپل تر طاقت و توانه پورې موږ کم محبوسین چې د ایران د کشور څخه موږ و کشور ته انتقالیږي هغو دپاره موږ خپل امادګي نیولي. همداراز هغه زندانیان چې هیواد ته سپارل شوي زیاتوي چې خوښ دي تر څو خپل هیواد ته سپارل شوي دي. د دوی په خبره د ایران په زندانونو کې په سختو شرایطو کې وخت تېروه چې په میاشتو میاشتو به یې د خپلو کورنیو سره اړیکه نشوای نیولی. د موادو په جرم په ایران کې ګیر سولم، دیارلس کاله مې قید و یو سلو پنځوس میلیونه مې جریمه وه. و مدت سه سال در زندان ایران حبس میکشیدم و از اینکه الان در کشور خود دارم باقی مانده حبس خورم ولی به من بده تحمل کنم خیلی راضی و تشکر میکنم. په یاد یو زر و سوه زندانیانو کې شل تنه ښځینه زندانی هم شته چې په بیلابیلو جرمونو نیول شوي دي او د دولس کلونو تر اته دیرش کلونو قید پرې راغلی دی. د یادونې وړ ده چې پاتې زندانیان به د همدې اونۍ تر پنجشنبه پورې اسلامي امارت ته وسپارل شي. نذیر هاشمي، شمشاد نیوز، هرات. ملي تدارکاتو کمیسیون هیواد کې بیلابیلې پروژې منظوري کړې. یاد کمیسیون په نوبتي ناسته کې د 2.4 میلیارد افغانیو په ارزښت ځینو ولایتونو کې پروژې منظوري کړې چې لګښت یې حکومت ورکوي. د برېښنا برابرول، د اوبو ذخیره، د تحویل خانو جوړول، زرغونې ساحې او د پاکو اوبو برابرولو پروژې پکې شامل دي. څه باندې 2 میلیارد افغانیو په ارزښت بیلابیلې پروژې منظوري شوي. د ملي تدارکاتو کمیسیون په نوبتي ناسته کې پریکړه شوي چې دغه پروژې په ننګرهار، کابل، هرات، فراه، کندهار او لغمان ولایتونو کې پلي کړي.
کابل، کندهار، ننګرهار، فراه، لغمان او هرات ولایتونو کې د 2 میلیارډ او 480 میلیون افغانیو په ارزښت ملي تدارکاتو کمیسون په نوبتي ناسته کې بیلابیلې پروژې منظوري شوي چې تمویل کوونکی اسلامي امارت دی. اسلامي امارت په هیواد کې د ورته نورو پرمختیایي پروژو د تطبیق خبر هم ورکوي. اقتصاد وزارت بیا په افغانستان کې ورته پروژې کاري فرصتونو او فقر راکمولو کې ګټور بولي. پروژه های کلان ملی نقش مهم در ایجاد اشتغال، کاهش فقر و بیکاری و رشد و توسعه اقتصادی کشور دارد. بر این اساس وزارت اقتصاد هم در تلاش است تا پروژه های کلان ملی در همکاری با سایر وزارتخانه ها راه اندازی شود. ملی تدارکات و کمیسون پناسته که منظور شو پروژه که سرک جوړونه، تحویل خانه، احاطوي دیوالونه او دوبو بندونه شامل دي. اقتصادي شنون که د منظور شو پروژه سربیره په هیواد که د کاری فرصتونو مندلو او اقتصادي پرمختګ لپاره د نورو ګامونو غوښتون کړي. تر دې لا مهم ګامونو ته ضرورت دی چې په لویه کچه باندې فابریکې جوړې شي، سرمایه‌ګذاري وشي د حکومت لخوا نه او همدا ډول باندې د خصوصي سکتور لپاره یو لارښود وګرځي تر څو پورې چې د ګڼو افغانانو لپاره چې د بیکاري سره لاس او ګرېوان دي د هغوی ستونزه ورسره حواله شي. وړاندې له دې هم کابینې په هیواد کې په یو شمېر سترو پروژو د کار د پیل ویلي وو. تدارکاتو ملي کمیسون له لورې تازه منظورې شوې پروژې په ننګرهار، کابل، کندهار، هرات، لغمان او فراه ولایتونو کې پلی کیږي چې ټول 2 میلیارډ او 480 میلیون افغانۍ لګښتې حکومت ورکوي. علوم اکاډمۍ د مهاجرت ادبیاتو تر سرلیک لاندې یو ورځنی کنفرانس ترسره کړ. دغه علمي او تحقیقي کنفرانس چې د هیواد په کچه پکې فرهنګیانو، د پښتو ژبې نومیالیو لیکوالو او استادانو برخه لرله، موخه یې د مهاجرت پر مهال د ادبي اثارو راټولېدل دي. علوم اکاډمۍ او د پښتو ژبې استادانو وویل دغه تحقیقي او علمي سیمینار کې به د مهاجرت له پیله تر اوسه د هغه اثارو د راټولولو هڅې وشي چې بېلابېلو لیکوالو په پاکستان، ایران او اروپا کې لیکلي او تر اوسه ناچاپ پاتې دي. د افغانستان علوم اکاډمۍ د لومړي ځل لپاره د مهاجرت ادبیاتو تر سرلیک لاندې علمي او تحقیقي کنفرانس ترسره کړ چې د هیواد په کچه پکې لویو لیکوالو او فرهنګیانو برخه لرله. مسؤلینو وویل د ثور له اومې د سیاسي کشمکشونو او پر افغانستان د شوروي یرغل په نتیجه کې دغه لوی مهاجرت ترسره شو چې له کبله یې د هیواد ګڼ لیکوالان او شاعران د پاکستان په شمول د سیمو نورو هیوادونو ته مهاجر شو او هلته یې ادبي هلې ځلې وکړې. دغسې په دغه ویش کې ادبیات، ادیبان، لیکوالان او شاعران هم په تدریج سره یو په خپل سبک ودرېدل. په تدریج سره هر یو په خپل سبک ودرېدل. هغوی چې د پردیو اشغالګرو، اجرانو او نوکران وو، په هیواد او خلقو کې الحاد، بیدینی، د اشغالګرو او پردیو د غلامي، شر، فساد او وطن پلورنې، زمیر پلورنې، هر ډول عیاشي او په حاشیه مفکورې خپرولې، نو شعر او ادبیات هم له یوې مخې د دغسې پوچو افکارو او ذهنیت نه ډک وو. بل لور ته د اشغال او جګړو پر مهال زموږ میلیونونه هیوادوال د دشمن له شر او زیان څخه د خوندیتوب په خاطر له خپلو کورنیو سره نورو هیوادونو ته مهاجر شوي دي. د دوی په منځ کې لیکوالان، ادیبان، پوهان او څېړونکي هم وو چې د هجرت په دیار کې خپلو کورنیو ته د حلالې نفقې پیدا کولو تر څنګ د خپلې ژبې، ادب او کلتور د غنامندۍ لپاره هم لیکنې، څېړنې او تالیفات کړي دي. دا پوهنتون استادانو په خپلو تحقیقي مقالو کې د مهاجرت ادبیات تعریف، ګټې، بیان او له مسؤلینو څخه یې د دغه لوی پانګې د راټولېدو لپاره غوښتنې وکړې. خو د مهاجرت ادبیاتو په نوم څانګه له تیرو څو لسیزو راپه دیخوا په معاصرو ادبیاتو کې راټوکېدلې. دا چې ادبیات اساسا له داخلي درد او کیفیت څخه منشأ اخلي، هجرت هم یو ډول غم او الم لري. نو طبیعي ده هر هغه قلموال چې له خپل مورني وطن څخه لرې کیږي حتما د ژوند د دغه پړاو، د لوړو ژورو، د خوشحالۍ د شیبو او دردونو د اظهارولو تمه ترې کیږي. همدا ده چې په معاصر ادبیاتو کې د نورو انواعو لکه تعلیمي ادبیاتو، تبلیغي ادبیاتو، جګړي ادبیاتو په څیر د مهاجرت ادبیاتو بحث ایجادیږي او لا هم د دغو ادبیاتو پر څرنګوالي بحث دوام لري. چې د شرق او غرب د مهاجرت د ادبیاتو رواني موضوعات دي په پرتلیز ډول باندې وسیږي، چې د بیلګې په ډول د پښتونخوا او د لندن د مهاجرینو رواني ژبه سره یو شان نه ده، فرق لري، ځکه دلته ستونزې د هغې د ستونزو سره فرق لري. دا یو خبره. دویمه خبره، په موضوعي ډول د شرق او غرب د مهاجرت ادبیات دي په پرتلیز ډول وسیړل شي.
دریم د مهاجرت د ادبیاتو سبکی ځانګړنې د تر بحث لاندې ونیول شي. څلورم په پنځونو د پنځونو په پام کې نیولو سره په داستاني ادبیاتو کې د متحرک ذهن موضوع وڅېړل شي او په شعرونو کې د تیر ارمان موضوع وڅېړل شي. د پښتو ژبې استاد اکاډمیسن سید محی الدین هاشمی بیا وویل اړتیا ده چې د مهاجرت پر مهال د افغانانو استوګنځایونه ولټول شي، ادبي جریانونه او لاسته راوړنې یې راټولې شي او دا هر څه د دغه ډول کنفرانسونو په نتیجه کې ترلاسه کیدلی شي. او دا کار باید ډېر پخوانه شوی وی، توجه شوی وی، مګر متاسفانه داسې حالات راغلل چې چا نه د مهاجرت نوم اخیستلی شو او نه د جهاد. نو بالکل دغه رژیمونو کې دې پاره دې پانه باید څېړنه شوې. زه درته ویلی شم چې په مهاجرت کې زموږ په دغه دوره کې دومره ادبیات ایجاد شوي دي چې هغه د افغانستان د تیر سل کلن خصوصا د معاصر ادبیاتو کې چې د هغې نه څو چنده زیات دي. زیاتې خپرونې وې په هجرت محیط کې تقریبا د سوونو نه اوختې وې. همدغسې په زرګونو کتابونه چاپ شوي، دغسې ادبیات ایجاد شوي دي، خو دا چې هغه راټول شوي نه دي او ټولنه په دغسې یو حالت کې ده او هغه څېړل شوي نه دي، نو دغسې یو مشکلات را پیدا کړي دي چې نن د څوک مهاجرت. نو همدغه علت و زمونږ ډېرې پخوانه دا دغه وه، مګر متاسفانه مخکې شرایط برابر نه. نو دغه سمینار دغه هم دغه دی چې د مهاجرت ادبیاتو ته خلکو توجه وشي. د پوهنتون د استادانو په خبره د ثور له اوومې را په دې خوا په لویه کچه شاعرانو او لیکوالانو د افغانستان ازادۍ ترلاسه کولو لپاره پنځونې کړي او ډېرو نورو بیا د ادبیاتو د رومانی اړخ او غنا لپاره ویل او لیکل کړي چې راټول او خوندي بشي. د دوی په خبره له شوروي یرغل څخه د خلاصون په برخه کې د مهاجرت ادبیاتو لوی لاس دی او د دغه ارزښت په توګه یې پالل ضرور دي. جلال آباد ښار لومړۍ ناحیه کې د اتصالات مخابراتي شبکې د سیم کارتونو د ثبت او راجستر څانګه پرانستل شوه. مسؤلین وایي دغه څانګه چې د ختیځ څلور ولایتونو د مشتریانو لپاره به خدمات ترسره کوي، د ورځې به د نږدې زرو کسانو د سیم کارت د ثبت او راجستر ظرفیت لري. په ورته وخت کې د مخابراتو او اترا ادارې مسؤلین وایي په ښار کې یې تر ډیره په غیر قانوني ډول د سیم کارتونو د پلور مخه نیولې ده. خبرنامه همدومره ولا ملتیا مننه. فاتی ورځ مو نیکمرغه.